السلام علیکم د پی ټی وی نېشنل په خبر ګرانو کتونکو روغ جوړ آباد او خوشاله اوسه ډاکټر ګلزار جلال ستاسو په خدمت کې حاضر دی امید دی چې ستاسو وختونه به په خیر تیریږي ګرانو کتونکو هم دې وخت هر ورځ زمونږ میلمانه راځي هغه میلمانه چې هغه ځان ستړي کړي هغه داسې کار کړي چې هغه زمونږ لپاره د مقصدی د مطلبی د فائدې خو نن به موږ خپله خبره وکړو خپله خبره داسې چې نن زمونږ کم میلمه دی نو هغه د پاکستان ټلویزیون پېښور مرکز دلته نه چې د اردو کمې ډرامې وړاندې کړې شوي دي نو په هغې باندې پی ایچ ډي چې د دې نه اعلی ډیګري په هایر ایجوکیشن کې نشته دی هغه ترلاسه کړې ده او په دغه ډرامو باندې د پېښور مرکز نه چې کمې ډرامې وړاندې کړې شوي دي په هغې باندې خپل چې کوم هغه سبق دی نو هغه سرته رسولی دی موږ سره نن په سټوډیو کې موجود دی ښاغلی ډاکټر راج محمد افریدی چې موږ ورته مبارکي هم وایو او هرکلی ورته هم وایو ډاکټر صاحب په خیر علی ډېر شکریا عمل سره خوشحاله اوسه اول خدا مبارک شه چې تاسو زمونږ د پاره هم کار وکړو د ځان د پاره هم کار وکړو ډېر مننه ډېر شکریا زه به وایم چې اول مې ځان د پاره کار کړی دی او بیا مې پی ټی وی د پاره داسې کړی دی چې پی ټی وی ډرامې چونکې شاهکار دي یو وخت یې تیر کړی دی نو زه وایم چې دلته کم رایټرز دي دلته چې چا ډرامې لیکلي دي د هغوی پذیرایي ډېره ضروري ده نو زما د تیسز مین مقصد چې و هغه همدغه و چې زمونږ ډرامنګار چونکې داسې ډرامنګار هم شته چې انټرنیشنل سطح باندې هغه فیم لري خو هغوی ته هغه اپریشیشن میلاو نه شو چې کوم په کار و افسوس خبره داره چې زمونږ په رایټرز باندې چا یو کالم هم نه و لیکلی نو دې مقصد په تحت باندې ما کار وکړو تاسو چې کوم دا خپل ټاپک خوښ کړو کنه جی جی تاسو پورا ټاپک سو زبا ټاپک د پی ټی وی پېښور مرکز کې تبازاد اردو ډرامو کا تحقیقي مطالعه تبازاد چې کومې ډرامې په لیک کې شته او جی جی لیک کې مشه سکرپټ او ځکه چې حوالو لپاره موږ سکرپټ استعمالو او هغه د پاکستان ټلویزیون پېښور مرکز پېښور مرکز والو دی په اردو ژبه کې چې کوم اوریجنل تاسو چې کوم مقاله د تحقیقي هغه هم په اردو کې ولیکل هم په اردو کې نو تاسو جی دا چا په سپرویژن کې دا خپل کار مکمل کړ دا ډاکټر تحسین بیبی دا کورتبا یونیورسيټي کې زموږ سپروایزر پروفیسر ډاکټر تحسین بیبی ابتاباد سره تعلق ده او ډرامي بارے کې هغه هم علم لري نو زما خوش قسمتي وا چې ما ته دا سپروایزر ملاو شو چې هغه اولډي پم دی فیلډ کې هغه اول یو کتاب خپل ترجمه کړی دی د هینکو ډرامي اردو ته ترجمه کړی دی نو سکرپټ هغه هم خبره وا او دا پاکستان ټلویزیون د ډرامو نوم خبر دا پاکستان ټلویزیون ډرامو نوم خبر وا نو ما دا غوی په نگرانی کې کار وکړو تاسو ته چې څنګه لګه دا ډرامې خو موږ د پخوانی ټیک ګورو غواړو او پاکستان ټلویزیون کې په خبر مرکز دی بلکې د پاکستان کې څومره مرکز نور مراکز هم دی نو دا غي ډرامه چې ده نو د ما خیال دی چې دا ډرامې نه مضبوط چې کوم پروګرام دی یا کوم صنف دی جی جی نو هغه بل څه نشته بالکل هغه غټ ثبوت دا ده چې کله پی ټی وی اورال آغاز کړو 26 نومبر 1964 کې دا غي صرف 2 ورځې پس اردو ډرامه پېښ شوې ده نظرانه په نوم باندې 28 نومبر 1964 کې لاهور کې دا پہلا سیشن وو نو د نوم دا ثابت دي چې ټي وي او ډراما سمره یو بل ته لازم ملزوم دي دا موږ په انګريزي کې یو دي ګو ټوګیدر بالکل نو لازم ملزوم دي دا د هغه دوه مرزه د هغه یو ثبوت دي نه علاوه تاسو څنګه وې چې ډراما دا خبره تاسو په خپل تحقیق کې راوست دا ما راوستې دا نجمه فاروقي ډراما و نظرانه هغه دوه ورځې پس چې نن ټي وي قائم شو ابتدا وشو لاهور سیشن 28 نومبر باندې 28 نومبر باندې نن 22 تاریخ ته بالکل ځکه 26 نومبر باندې د پی ټی وی سالګرانه ده سالګرانه ده ان شاء الله جی بالکل صحیح نو ټي وي سره تعلق د ډرامې ډېر ده نن چې مونږ ګورو هر یو ټي وی کوم پیج نو ور سره بیا دا نوم مخلوچ دي کې کمی کمی ډرامې دلته نه ټيلي کاسټ کیږي نو دغه سلسله د پی ټی وی سره هم وا پی ټی وی خوردا سي ډرامې پېښ کړي چې انکه شاهکار او تزه کوي له شو چې هغه ټیم مقابله ول نورې چینل وي نه نو رائټرز به ټول عمدي طرف ته راتلل نو لکه اورال پاکستان نه ډېر ښه ډرامې پېښوي زما کار چونکه په پېښور ډرامو باندې ده نو پېښور نه چې کومې ډرامې پېښوي دي هغه هم ملکی او غیر ملکی سطح باندې پېښوي د ایڈمیشن د اوس د ډیفنس پورې مې سلور کاله ایگزیکټ واغست سلور کاله جی جی مطلب دا ښه کار شو جی جی بالکل ها بل دا چې د کل تاسو کار شو روک جی جی
نو اوورال خطا څنګه چې وی چیر د پاکستان ټلویزیون شروع کېدو سره ډراما هم شروع شو بالکل بیا د پېښور مرکز جی دلته نه چې کوم لومبه ډراما شوه دا اردو کې نو هغه سلسله کله شروع شو دلته نه اردو ډراما چونکی دلته چینل جوړ شوه د 5 دسمبر 1974 کې صحیح تقریبا لس کال پس او خو سٹارٹ کی دا مسئلہ خو په خیر په هر ځای کې وی چې رائټرز کمی وی سٹارٹ کی دلته هم د رائټرز کمی او پی ټی وی پېښور مرکز ماخوز او تراجم باندې کار شروع کړو دوی سره اوریجنل سکرپټ نو 1975 کې ډاکټر ډینیس آیزک چې د دلته لیکل شروع کړی دی واغه کریسمس باندې غوی ډرامه لیکلی و او ناغې نه بیا د تبازات سلسله شروع شو او ورپسې بیا خاطر غزنوی صاحب هم لیکل کړی ورته غلام محمد قاصر صاحب هغه هم د اردو ډرامې لیکلی ماشومانو د پاره هم لیکلی دا ډېره خوشاله خبره ده خاطر غزنوی صاحب ته خان صاحب هغه هم ماشومانو ته لیکل کړی او د ډینیس آیزک والد صاحب کیلاش آیزک هغه ایسټر باندې لیکل کړی مذهبي ډرامې هغه هم لیکلی دي نو دا سلسله بیا د 75 نه شروع شوه بلکې 1981 نه بیا د پی ټی وی پېښور مرکز ډرامې دومره شوې چې دا کم اوورال ملکی سطح چینل مقابلې دلته نه هم پکې شرکت شروع شو 1981 نه دلته دومره رایټر شو چې دا ښه لیول رایټرز ورته موږ ویلې شو فضل حسین سمیم صاحب راغی یونس قیاسی صاحب راغی ورته هغه ټایم کې نذیر بټی صاحب راغی نو هغوی ډېر ښه سکرپټ ډرامې ولیکلې او د دې کې تاسو یو خو موږ ته په د ټلویزیون په ژبه کې سنگل پلی وایو کنه جی جی یا یو سیریل یو سیریز یو سیریز نو دا ټول پکې شامل دي جی ما پکې سیریز هم شامل کړي سیریلز مې هم شامل کړي د دې کې یک کیستی ورته موږ دوه یو کیست وال سپیشل پلیس چې دی سپیشل پلیس او سپیشل پلیس کې بیا سر پی ټی وی نه دا سیریز په دوه دوه کیستونو کې مشته همایو هما صاحب چې لیکل کړي دي عزیز اجاز صاحب درې کیستونو والا هم سپیشل پلی لیکل دا په اختر باندې دا اوسوس په اردو کې او هغه درې کیسټونو کې دا صرف نو زما چې کومې ډرامې درې ورځې کنه بالکل نو ما چې کومې ډرامې دي کې شامل کړي کې سیریل هم دي سیریز هم دي او دغه شان دي یک کیستي دو کیستي او سه کیستي دا هم پکې شامل دي ها جی جی نو تاسو بیا دې لا یو خدا دې چې ډرامې خدا دلته وي کنه دا سکرپټ پروتو دا خو تحقیق نه دي جی په دې کې بیا تاسو کوم داسې نقطې راوستلې په هغه کې کردارونه مرا واغشتل کیسې مرا واغشتل جی یا د دې ډرامه کې چې کوم څنګه تاسو وی کنه چې بیا رو رو چې کوم لیکوال و غره مخه ته کېدل جی جی بالکل نو دا څنګه تاسو کوم ما دې کې داسې وکړل چې د دې ډرامو موضوعاتي او کرداري مطالعه ما وکړه اول خو مې پلاټ ډیسکس کړو چې د دې ډرامې پلاټ داسې دی هغه نه پس د دې چې کوم مین کریکټرز دي کرداري مطالعه ما کردار هغه کې ما کوشش کړم ما کردار او کردارانو سره رابطې هم شو ور سره چا چا هغه کردار نه کړو چا کړي دوه درو سره مې رابطه اسماعیل شاهد لالا سره مې رابطه شوی و او دا هو 2019 سٹارټ خبره واغه سره زما رابطه شوی په ټلیفون باندې نو هغه بلکې هغه خو خپل د اعتراف هم کړو د همایو هما صاحب یې ډیره شکریا ادا کوله چې هغه ته ډراما لیکل او میم زرما په اردو کې بیا و جوړ کی عادت نه هی مو جوړ چې دې زو پیک تر سوال یم او جی نو دا شان کردارانو سره پروډوسر سره زما رابطه یو شوی مسعود احمد شاه صاحب سره هغه خو ډیر گاید کړي هم او دغه شان دي زما رابطه یو شزیو رحمان صاحب سره الله دی وبخي اسلام آباد کی وغوی سره زما رابطه یو پروډوسر او جګو ډیر اردو ډیر خې ډرامې پېښ کړي وي نو د سلسله کې لکه دا شو چې ما ډایرکټر پروډوسر او اکټر سره هم رابطه یو بشرا فاروق صاحب نامي په انټرویو کړي وغوی فضل حسین سمیم صاحب سره کار کړو په یو ډرامه کې ایز اکټر ایز اکټریس او نو هغه سره مې دا سره نو دا غو انټرویوز هم پکې شامل کړي د پروډوسرز انټرویوز هم پکې شامل دي او هغه نه علاوه چې کوم دی زه لکه خپل لکه مانه دا سوال په یونیورسيټي کې هم شوم چې لکه تحقیق تاسو څه کړی دی نو زه چې مې تحقیق چې ما کوم کړی هغه دا چې دا ډرامې ما منظر عام ته راوستي د ډرامو باندې دا د 80s نه متواتر دا ډرامې شروع دي او خو دې باندې چا کالم نو لیکل زموږ ډېر رائټرز دا سي دي اي ار جلال صاحب چې غریب وی چې موږ څوک پیژنې هم نه صرف دوه درې رائټرز نه علاوه نو ما دې تقریبا ما 44 رائټرز ما واغوي باندې بقاعده لیکل وکړل او دې کې صدا سي کسانه چې هغه اوسه پورې په ټي وي سټېشن کې هم چاته پته نشه شاید چې دا غوي کلمې نوم بدلی ام دل بفوي صاحب هغه پسې ز بفا تتلم خو ما ته دا ایس ریکارډ ملاون شو او دلته پی ټي وي کې هم چاته نو پته نو دا شان رائټرز باندې ما لیکل وکړل ما رو بسل او زمان قریب یو کتاب هم شایع کې دوه ولدې اردو ډراما روایت اور جدت کې تناظر مې بیا مې سره شاملې بیا مو سره بریکټ کې لیکلي لکھنؤ سے خیبر پختونخوا تک
زما مین فوکس خیبر پختونخوا پر رائټرز باندې ده هغه وجه دا چې دوی باندې چا لیکل نه لیکل او په کار ده خپل خلک یې دی کنه اشرف کمال صاحب بتاسو پیژنه ډیر خ رائټر ده هغه یو کتاب اوس لیکل په اردو ډرامې باندې نو هغه چې کم رائټرز دوی راوسی ټول د پنجاب نه دي ما ورته کال وکړو نمبر په کتاب باندې نو ما ته سر کې پی کې هم رائټر شته سند کې هم شته بلوچستان کې هم شته ما ته یې سکار ما کړ نور ته وکړه ما ټیک ده نو هغه نه پس ما دا ډرامې باندې ریسرچ شروع کړل اوس ما چې کم خیبر پختونخوا رائټرز راغستی دي 50 تم ورسول دا د کې داسې رائټرز چې نوی هم دي اوس لکه مصطفی افریدی پی ٹی وی ته خو کار نه دی کړی خو خیبر پختونخوا سره تعلق دی ډرامه کوي سنگما سنگ مرمر دا ډرامې لیکلي نو دا شان دي ما اوس ذکر شروع کړی ډاکټر صاحب بل دا خبره ده جی چې دا خبره تاسو چې ته لکه خپل تیسس کې دا ټچ کړی د خپل تحقیق کې چې د پاکستان ټلویزیون دا ډرامې کاغه د اردو دی که د هنکو دی که د پښتو دی که سرای کی که پنجابي لکه ټول به موږ وایو که نه موږ خو چونکې د خپل مرکز خبره کوو د پېښور دا دومره ولې مقبولې دي په دې خلکو کې دا خبره خو پکې ما دوو حوالو سره کړې ده او وختې ما دلته هم یو خبرې ټچ ورکړو چې یو خو هغه ټایم کې نور چینل یې وې نه نو رایټر چې کوم به ښه پی ټي وي سره ورایټي ډېره زیاته وه دوی له به چې شل ډرامې راغلې دوی پکې یو سلیکټ بیسټ آف د بیسټ چې کومه وه یو د مقبولېدو دا وجه ده او دې نه علاوه هغه ټیم ټي وي یو چینل و پی ټي وي ته چونکې ستاسو هم خپل بچ بند کې دته یاد مونږ هم یاد دي پی ټي وي ته یا ټي وي ته به مونږ ناست وو ایون بلیک اینڈ وائٹ ٹی ویان بو مونږ به ورته ناست وو نو کتونکي انتظار کوو کنه انتظار به کول چې فلانکي کیس په اوس راځي داسې نور مصروفیات دا غوي نه نن زموږ مصروفیات نور ډیر زیات شوی دي ځکه د ډرامې مقبولیت مونږ سره کم شوی دی زیاتر اوس مونږ مشوره کړې ده چې ښځې ډرامې ډیر ګوري هغه ټایم به سړوم کاته هغې وجه دا وه چې یو خو ډرامې ښه چوایس وو انتخاب یې ښه وو ځکه چې ورایټي پی ټي وي سره ډېره وه دویمه خبره د هغې هم دا وه چې مونږ کورونو کې هغه ډرامې کتلی هم شوی فیملی ډرامې وې ځکه پی ټي وي چې کومه پالیسي اپناو کړې ده هغه مونږ فیملی سره هغه ډرامې کتلی شوی نو نن چې دا کومه ډرامه پیش کیږي زما که تاسو ما نه دو ټوک الفاظ کې دا تپوس کړو زه وایم چې زړه ډرامه ښه وه د نن ډرامې نه هغه فیملی وه هغه سوسایټي هغه کې سوسایټي مسایل وو هغې کې سماج ډسکشن وو پکې دا نن سبا چې دوی جانبوج کر کوم ګلیمرس ور اچوي دا پکې نه وو هغوی به باقاعده یو موضوع باندې ژوند وو کنه ژوند وو پکې هغه تاسو ورته انګلیش کې وایي ډاون ټو ارت مطلب مجھے مونږ د ارضی تعلق ور سره زه به داسې خبر وکړم لکه څنګه دا ما وایي چې مسایل حل وو پکې سماجي فضل حسین سمیم صاحب یو ډرامه وو سورج کې ساتي پہاڑی پہاڑی کی سمیم صاحب لکل کلو انسانی رکشو خلاف اگر لکل کلو انسانی رکشے خلق و بزان پر اگر انڈیا کے وہ سمجھتا ازان پس رکا گی دو ادرے کسان ہے رسوہ چاولی تو دیر رامی دم را چنچی چی دے اگر تیم انسان بچلا ہوگا پہ انسان بچلا ہوگا ناوی دا موضوع پکی راوستے دا دی باندے دا 83-84 ڈراما دا خو دې ڈرامې دومره اثر وکړو چې هغه ټیم کې پی ګورنمنټ په دې باندې اکشن وخت ڈی آی خان کې انساني رکشې چلې ڈی آی خان کې بالکل نو هغه دې ډرامې نه پس هغه ختم شو نو ځکه چې دا مسایل ما په خپل لیدلې دي ښه نو دا خو نو دا مسایل هغه ډسکس کول یو معاشره چې کوم ریئل معاشره و مونږ ته هغه خولا نن سبا خو یو ګلیمرس ورلد دی په ډرامې کې چې کوم شو کیږي او بعض داسې ډرامې چې موږ فیملی سره کتلې هم نشاله ان کې موږ پی ټی وی سوري د پاکستان ډرامې دي مونږ نشو کتلی او د پی ټی وی کمال دا دی چې د دې ډراما او د دې ټول پروګرامونه چې دي نو هغه بغیر د سیارې بالکل خلق قتل شي فهم سره مطلب دا پکې شامل ده دا خبره بالکل بالکل ها ډاکټر صاحب بل خبر دادا چې دا سې ډرامې هم شته دي چې هغه اول په پښتو کې شوې دي جی او بیا په اردو کې شوې دي جی بالکل دا سېشتا میم زرما ما وخت هم ذکر وکړو محمد همایو هما صاحب دی دا اول پښتو کې شو دینه پس بیا په اردو نه مقبوله شو چې دا بیا په اردو کې هم شو د دینه علاوه خو زما په ذهن کې نور داسې ډرامې نشته یو تندر ډرامه چې وا سوري اسمان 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 بیا دا انا په نوم باندې شو نور البشر نوید صاحب والا بالکل بالکل انا په نوم باندې ناموس چې نو دا هم اعظم اعظم صاحب او دا په پښتو کې شی او بیا په امدی نوم باندې اردو کې تاسو ناموس شامل کړی دي او ناموس اعظم اعظم صاحب خدای او شاهکار ډرامه ده خو زه دې ټیم کې لږ افسوس هغه بس دا وکم چې پی ټی وی سکرپټ سیکشن کې ډېر ډرامې ضایع شوې دي ناموس مله ټول اکسات نو ملاو
څکه چې کم سکرپټ سیکشن دغه دغه لیک کنه ا لیک چې کم ده سکرپټ چې کم ده ټول اکسات ما تا غنو ملاو خو نور ما پکې ټچ ور کړی ده اعظم اعظم صاحب دا ډراما پکې ما شامل کړی ده بیا دا پدې تاسو چې تاسو سوچ کړو چې را یو ډراما په پښتو کې وشي جی دا خو موږ ته پته ولګی چې دا ډراما ختم شو کنه جی جی او بیا غو اردو کې شوی ده جی نو آیا په دغه مقبولیت کې یا داغه چې کم کردارونه دي یا داغه په جبه کې جی داغه کې داسې تاسو فرق محسوس کړی چې تاسو په پښتو او په اردو دواړه پیژنئ جی جی بالکل زه خو هم چې دي کې داغه ویورز کې کتو کې اضافه شوه ده هغه وجه دا ده چې کوم ډرامه اول پښتو کې شوه بیا اردو کې نو پروډوسر ته الریډی دا پته ده چې دا دونه مقبوله ډرامه ده چې هغه دونه ریسک اخلي چې پښتو کې یو ځل ټلیکاست شوه دا بیا په اردو کې ټلیکاست کړي دوی ته یو پته ده چې د دې ویورز شته دویم پښتو سره سره داغی اردو کتون کې چې دی هغه هم سره شامل شي زه به تاسو ته یو جنرال خبر داسې وکم چې ساوت کې چې دا کوم موویز نن سبا ریلیز کیږي او ماغه مووی سیم مووی دی ډب کې په هندي کې چې کله ریلیز کی دغه ویور زیات شي نو دغه شان اردو سره هم داسې شوی ښه بل به دا خبر وکم جی چې عموما دای غنا چې د یوې جبه یو لیکوالی جی نو پاره کې په هغه جبهه قدرت لري جی جی دوی مې جبه ته چې نو اکثر منګه بلچا باندې ترجمه جی جی او بلچا منګه د پاکستان ټلویزیون په خور مرکز خاص کر ګورو او داغه دغه دوه نمونه چې نور البشر نوید صاحب او محمد اعظم اعظم صاحب زیدو بخي اغه چې کوم ډرامې به اولی کله پښتو کې جی بیا په اردو کې هم اغه پخپله کړی پخپله کړی یا څنګه چې تاسو د ډاکټر محمد حماوین هما صاحب لیکو کو چې پورتو کې مم زرما وا پورتو کې جوړ کې عادت نه هی موجه نو د دې لکه په پورتو کې لیک جی بیا په پورتو کې لیک خو به کې دي چې تاسو نه کتلې خو ا ډرامه خو تاسو کتلې د خامخاده کې پی ټی وی ډرامې خو پر چا کتلې نو پدې کې پدې جب کې سفرق تاسو محسوس کړئ چې تاسو په پورتو کې کار وکړ جی جی تاسو اعظم اعظم صاحب ذکر وکړو نور بشر نوید صاحب سادولا جانبرګ صاحب هم لیکل کړی دا وی شپږ ډرامې ما سره اردو کې شته خو زم چې په پښتو کې شوی نه په پښتو کې نه وی شوی خو ډایرکټ په پښتو اردو لیکل دي خو چون کې هغه د پښتو د پاره ډیر مشهور دی خو دا درې وړه نمونه یا ایون همایو هما صاحب دا سلور وړه نمونه دا داسې شخصیت چې دوی له پښتو اردو انګریزي اس مسله نشته نو ما پکې اس کم نه ده محسوس کړی لکه هغه ذخیره الفاظ دوی سره چې کم په پښتو کې دي او مغه ذخیره الفاظ دوی سره په اردو کې هم دي اوس همایو صاحب انګلیش کې لیکل کوي داغه چې انګلیش بیا وګورم ما کلمونه پڑھاو کړی دي دا شان دي اردو کې پښتو اردو کې پښتو کې خال ډی مون قتل ادا سي نو دا شخصیت پی ټی وی زوم چې دا خوش قسمتي ده یا د پی ټی وی دا انتخاب دی چې دوی هغه لیکوالو انتخاب کړی دی چې هغه حرف نه مولا دی هغه ته په پښتو کې کورته وایم نو لیکي یونس کیاسی صاحب هغه پښتو کې لیکلي انګار ډرامې مشهور ډرامې فرازی والا بالکل هنکو کې کړی دي دغه شان به په اردو کې نو درې وړو جبو کې هنکو کې شاعري اردو کې کړی دا داسې دا نو زوم چې دا داسې شخصیات او دا د پیټوی انتخابو چې دوی د پاره ایس قسم مشکلات نو مغه ذخیر الفاظ یعنی اردو ډراما چې د دوی تاسو ګوره یا اوره یا پڑھاوه نو زم چې داسې څوک نشي محسوسول چې هغه دا وې چې دا لیکون کې خو پښتون دی لکه نور البشر نوید صاحب دا اوس درامه راغله عجبه چې دا خوان چې دی هغه خوان پکې اوشته پکې اج پکې شته هغه کم ذخیره الفاظ د دوی دی هغه بالکل پیورلی د اردو ال دی لکه موږ دا نشو ویل چې دا بعض ایز اٹ از ترجمه چې کوي نو هغه شان دی نه دا ها ها او دا کم چې فرض کا کردار نگاری دا جی جی نو یو کردار چې دی د زمنګ چې څومره کردارونه دي جی جی آیا د تاسو ته زمنګ په خپل سوسایټي کې پکې ښکار شو بالکل ما ته ښکار شو خدمت مرکز یو ډراما و د سیریز و د اصل کې فضل حسین سمیم صاحب والا 83-82 والا وخت والا دا د اسماعیل شاهد لالا فرست انټری و په اردو ډرامو کې اردو ډرامو ما خیال دي چې خان بادر هم پکې و غي ډراما کې کنه ها جی دا کار ټیک شو صحیح ده دا خو سکرپټ کتلې ده جی ما خو سکرپټ کتلې نو هغه کې چې کوم ده چې کوم د اسماعیل شاهد کردار ده دا یو ډیر داسې کردار چې د پمون په خپل معاشري کې ګور دا یو ډیر ساده ګل ده او کله کله داسې خبرې وکړي چې هغه چې کوم د افسران د غوی په ذهن کې نه نو هغه سب مسلې باندې سوچ کوي دی ورته چا سي روړي ته پوسو کی تاسو ولې پریشان افلان کې دا خدا سیم کیږي خدمت مرکز کې چې هغه چې مسله به حل کوي خلکو ته مسلې حل کوي پکې نو دا شانه کریکٹرز موږ سره په خپل سکول کې بشته
ها ها زموږ چې کوم کلاس فور دی موجود دی موجود دی زکه خدا د پی ټی وی کمال لکه وختي ما وې چې دا ریل سټوریز دی ریل کریکټرز دی د کی هغه تخیلاتي انداز سره جوړه خوري جوړه خوري زکه خو خلق د خوخی ها هغه تخیلاتي انداز دلته کې نشته یا داسې کریکټرز یا داسې زموږ په معاشره چې کوم موضوعات نه اکسپټ کوي هغه پی ټی وی اډو ډیسکس کړی نه دی ډاکټر راج محمد صاحب خبر ده ده جی چې کومګه سي هغه چې کوم د اکیډمکس خبر ده کنه جی جی نو پلاټي بالکل بیا یا تھیم ہی نا جی بیا کیریکٹرز کردار کیریکٹرائزیشن ڈائیلاگ مکالمہ بالکل او یا ٹریجڈی یا کامیڈی جی نو دا پلاٹس چکم تاسو کتلی دی جی جی نو دا پلاٹس خو رائٹر چ دے لیکوال چ دے دا ٹول نمک خو پلاٹ لکھی ٹھیک دا کنے جی چ پلاٹ ذہن ترے چیر دا مسئلہ سدا او دے حل سدے بالکل نو آیا زبنگا گیر چا پیرا چی دا سمرا مسئلے وے جی دا ڈرامے چ لکھی شوی دی دغه پکی راغلی دی او بالکل دا شان ډیر زما تعلق چونکی قبایلی علاقې سره ده زباغي حواله سره یو ټچ ورکم یونس کیاسی صاحب یو ډرامه 2009 کې عزیز اجاز صاحب پیش کړی و فاصلو کې درمیا فاصلو کې درمیا کې دوه فیملی زی بخارا نه راغلی دی په خبر ته دا چې موږ سره سر بخاری لګو په خبر ته راغلی دی خود دوی مینس کې سه اختلافات وی بیا رشتو ورکول نه ورکول هغه رشتہ ختمېدل دا شان دی شو زمو په علاقو کې کیږي چې دوه فیملی زی خرشته رشتہ مشته په مینس کې خو به دا سه اختلافات چې هغه طلاقونو ته خبر اورسی یا اکثر خويندې بیا بند کې لونه بند کې جب ته فلان کې کوړه نه زی جګړه پکې راشي نو دا سټوري پاغي کې دا دین علاوه دا شان ډیر سټوریز دي چې هغه مونږ خپل ژوند کې بالکل محسوسو نور البشر نوید صاحب ډراما چراغ هغه کې دوی دغه شان موضوعات کې 14 اگست سلسله ده خو هغه کې چې کوم کریکٹرز دي هغه زموږ ژوند سره تعلق لري پاکستان حمایت والا خلق شته چې څوک پاکستان مخالف سو پروپاګاندا کوي یا خبره کوي دوی ډایرک روک ټوک پہ کئی یا اور تو جدا سے موایا دا سے دا شان کریکٹر زمون قتل دی دا شان دشتا راج محمد سے بل خبر دا دا چی کامیڈی جی اور ٹریجڈی جی دا سے خوب دوڑا قتل جی جی اور دا سکرپٹ کے دوڑا ملو شو دوڑا ملو دی ماتا نو بیا دا دی اثر چی دی دا ٹریجڈی ډیر زیات دی کہ دا کامیڈی زما خو سونه خیال سره د ټریجډي زیات زکې چې هغه خلکو ته ډیر وخت پورې یادي کومېډي پورې هم وقتن فائدہ ته واخلو هم خان خو بیا مونږ نه هېري نفسیاتی حواله سره خو چون کې تاسو خپل هم پروفیسر یې بیا د کومېډي سره داسې هم چې هغه وخت کې مونږ له زموږ مسائل ختمول شي یا مونږ موډ اف ته زموږ موډ ټی کول شي خو اثر زیات زما په خیال ټریجک ته دی وجه نه شیکسپیر ډرامې کته سوګ ورته سو کتلې پړاو کړي دی هغه زیات ټریجک دی هغه خلکو ته اوسه پوری یادي کومېډي به خلکو ته ډېر کم یادي وي ځکه چې د هغه اثر دومره نه وي هغه وقتی اثر وي هغه ټایم ستا موډم خ کول شي خو ټریجک اثر زما په خیال ډېر دی بل خبر دا چې د لیکوال چې کوم دی جی نو د پاکستان ټیلی ویژن پروډوسر سره په رابطه کې بیا جی جی بل خبر دا نو هغه تاسو ته داسې مثالونه ملو شوي دي چې یاره یو پروډوسر دلته په پاکستان ټیلی ویژن کې چې کوم پروډوسر دي جی جی هغه ډېر لوی نومونه بالکل بالکل ٹھیک ده کنه جی نو په دې کې داسې لیکوال شته چې هغه پروډوسر سره ډیسکس کړي دا او بیا خبره ډرامه کړل بالکل دا خو ډیر ریسنتلی خبره ده د 14 اگست 2022 ل چې کوم سپیشل پلی لیکل کې ده تایید ناصر لیسی صاحب لیکل ده او زیشان افضل صاحب پروډوس کړی ده نو ما د ډرامې سلسله کې چې کله زیشان صاحب نه انټرویو کوله نو هغه ما ته وی چې زما په ذهن کې یو آیډیا و هغه به ما ناصر صاحب سره ډیسکس کړو دغه شان د تایید چې ده د جوړ شو دا تخلیق شو نو بالکل ڈسکشن شته او دین علاوه نور هم داسې ڈسکشن شته چې ما ډېر سکرپټس داسې کتلې دي چې هغه باندې کټینګ شوې ده یا پاغه باندې اضافي جملې لیکل شوې دي هغه جملې او هغه نه هم د اندازه لګي چې دا پروډوسر چې کله دا سکرپټ کتو نو بقاعده دوی خو تاسو به اوریجنل سکرپټس کتلې دي په ور سره وایم چې دا اکسپټډ ده یا دې کې دا جمله تی وبا اصل شي نور ډراماټیک ده بریکټ کې سره هغه وی پکې او نو خامخا وی زکه چې دین دلته خو د بیل یو سیکشن وکنه جی جی چې هغه کې به دا لاول وکړل بیا به مخ کې لاړل بالکل زه خو هم چې ډراما د رائټر یوازې تخلیق نه ده دې چونکی ډراما پیش کیږي په ټي وی باندې نو ډایرکټر او پروډوسر ډېر اهم لاس ته پدې کې ها تاسو چې کوم تحقیق کوو جی جی نو ظاهر ده چې د پاکستان ټلویزیون پیښور مرکز
چې کوم پروډوسر د څنګه تاسو خبر او کړل یا مینیجمنت دی جی جی دا غوی تاسو سره څونه لاس امداد تاسو غړې دا غوی امداد خو ما سره ډیر زیات پدی او غی نه بغیر خدا ناممکن و سٹارټ کې زما کله چې دا ټاپک اپروول ته ولېګلو نو مختلف یونیورسيانو ولا راځي ډیسکشن کې دوه پکې زموږ ټول ملګری او ټاپکس اپروو شو زما ولا ریجیکټ شو نو بیا غوی زره غوښتم چې ته داسې چلو که دا ټاپک خو ریجیکټ شو مونږ سره دا ټاپک دی مونږ سره دا دی ما ورته وایي ولې هغوی مین ریزن دا پیش کړو چې تا ته به سکرپټ نه میلاویږي بیا به ډېر زیات کړیږي او ډېر زیات تکلیف پوی درته نو ما ورته وایي مینا پی ټي وي عمله خو دومره ښه ده ما خو آلرډي هغوی سره ډسکس کړي دي اورنګزیب افریدي صاحب جنرل مینیجر دی جی ایم چې زه هغه ته سلام کوم ځکه چې هغه ما سره ډېر زیات هیلپ کړی بیا نثار خلیل صاحب هغوی ما ته سکرپټ ایکسس پروګرام مینیجر اوس ریټایر شوی هم دی نو ما ته ایکسس را کړی دی ناصر شاه صاحب سکرپ سیکشن کې او ما سره ډېر زیات کار کړی دی جهانگیر صاحب نن سبا لایبرری کې دی نو دې نه علاوه نور هم داسې ملګري چې هغوی ما ته ووایي چې بس ته این او سی راوړه او سکرپ په تا ته هیڅ ایشو نه وي نو ما به قاعده چې کوم پروفیسرز راغلي هغوی ما کنوینس کړل او دې ټایم ما ځان سره یو درې سکرپ به تورې نمونه وړي هم چې دا د درې خو دا دي نور ماته میلاویږي انتظامیه ما سره کوپریشن کوي او د هغې ما ته به هیڅ قسم مسله نه وي نو هغوی بیا زما ټاپک هغې نه پس اکسپټ کړو ایون چې زه زما کوم ډیفینسونه یو پروفیسر هغې کې ناست هم او راته وی هم چې ما خو اختلاف کړی خو تاسو ډېر ښه کار کړی ځکه چې ډرامې دې هم ټولې را پیدا کړې او دا ډرامې قایل شو او دا ډرامې چې دا محفوظ شوې مین سه دا وشو کردارونه محفوظ شو کردار مې تاریخ خو سر مین زما چې کوم کار او هغه دا چې دا ډرامې محفوظ شي دا ضرورت ده بلکې ما پرون ډیفنس کې هم دا خبره کړې و چې په کار دی چې یونیورسيټیانو سه پروجیکټ یا پی ټی وی خپل یو پروجیکټ داسې لانچ کړي چې دا ډرامې څومره دي چې دا ټایپ شي نن سبا جدید تقاضې دا دي چې دا کتابي صورت کې راشي دا زیات تر لاس لیکل دي که ټایپ هم دی خو کاغذ 80s والا کاغذ دی هغه کاغذ په عمر پوره شوی دی چې راخل شل دو خطرې پکې ضایع کېدو خطرې پکې نو دا چې جدید تقاضو باندې ټایپ شي او کتابي صورت کې راشي محفوظ به هم شي کالونو پورې بل مختلف ځایونو ته به ورسي سټوډنټ سکالرز ته به ډېر اسانه شي او بل دا چې تاسو کوم تحقیق ته نو دا غسی او سلسله به هم روانه شي دا به روانه شي نور بلکې زه خو هم چې زما د تحقیق لګ اثر کړی دی سرد یونیورسيټي نه هونس په ډرامې باندې کار کیږي خلکو شروع کړی دی نذیر بټي صاحب په ډرامو باندې سرد یونیورسيټي نه باقاعده کار شروع دی او دا شان زه هم چې نور به هم سکالرز به راځي کار به کیږي سټیم چې ما کار کولو سلما بیبي نومې هو هغه ایم فل کړ د غلام محمد کاثر صاحب په ډرامو باندې نو بدا یو سلسله به روانه کړو چې کار وشي دا ډرامې محفوظ به شي خو کپی ټی وی یا بل څوک داسې څوک دا ذمہ داری واخلي او دا ډرامو چې تک کتابي صورت کې راول نو دا ډېر خوښ شي ډېر بخښنه ډاکټر راج محمد افریدی جی منګال اس په دوايو چې تاسو کوم تحقیق ته تاسو ریسرچ ته ډېر شکریا دا تاسو د فائدې لپاره د منګ د فائدې لپاره ټولو لپاره فائدې شي ان شاء الله وخت په وخت با چې دا کوم تاسو ریسرچ ته نه به خلک فائدہ مو چته کی موږ ته هم فائدہ شي او تاسو دا خبرې چې دي دا هم مخترال ان شاء الله تاسو دراتلو د وخت را کولو ډېر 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 شکریا ثانک یو سو مچ مننه اگرانو کتن کو ډاکټر راج محمد افریدی چې د پاکستان ټلویزیون په خبر مرکز نه د اردو کې ډرامې وړاندې کړې شوې دي پاغه باندې د پی ایچ ډی ډیګري واغشته ډاکټریټ ډیګري په واغشته پاغه ځان سړک سلور کالې په لګول منګل اس په دوايو چې هغه نور هم د کامیابی منزلونو ته ورسي هم دې سره د پروګرام وخت پاتې رسی ډاکټر ګلزار جلال تاسو نو رخصتيږي د الله په امان